السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو، په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل موبایل کې جیمیل اکاونټ جوړ کړئ، یعنی د ګوګل اکاونټ جوړ کړئ. خو د دې نه مخکې ستاسو نه زه یو ریکویسټ کوم، خو تاسو تر اوسه پورې زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو په دغه څو سبسکرایب باندې کلیک وکړئ او په خوا کې ورسره په ګنټۍ باندې کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ، تر څو زموږ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت در ورسي. موضوع د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو د ټول نه اول به تاسو په خپل موبایل کې پلی سټور یا جیمیل کولاو کړئ. د هغه نه بعد که ستاسو چېرته یو اکاونټ وي او بل جوړول غواړئ، نو په دغه چینل یا په دغه جیمیل په دغه آیکن باندې به کلیک وکړئ او ایډ انادر اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. او بیا به په ګوګل باندې کلیک وکړئ. د ګوګل باندې کلیک کولو نه بعد د تاسو ته دا رنګ انټرفیس وښیي. تاسو به په دې لاندې باندې کلیک وکړئ کریټ اکاونټ. که چېرته بل نوی اکاونټ جوړول غواړئ او که چېرته ستاسو زوړ اکاونټ وي او هغه لاګین کول غواړئ، نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ او زوړ ایمیل یا موبایل نمبر چې کوم دی هغه دلته انټر کړئ. نو موږ نوی جوړو، نو زه په دغه کریټ اکاونټ باندې کلیک کوم. اوس تاسو د ځان لپاره جوړوئ یا د بزنس لپاره جوړوئ، نو فار مای سیلف باندې به تاسو کلیک وکړئ. په اول ستاسو نه غواړي فرست نیم به تاسو ورکړئ. نو تاسو چې څه نوم جوړول غواړئ، نو د نوم اولنۍ حصه به ورکړئ. زه ورکوم او په لاست نیم کې به تاسو د نوم دویمه حصه ورکړئ او په دغه نیکسټ بټنه باندې به کلیک وکړئ. تاسو نه غواړي بیسیک انفارمیشن، یعنی ستا تاریخ پیدایش او میل چې کوم دی، نو تاسو به دلته ورکئ. اینی ورکولی شئ، یعنی زه ورکوم اولنۍ ورځ او اولنۍ میاشت او 2000 پوره زه ورکوم. او جنډر چې کوم دی یعنی جنس چې کوم دی، نو هغه میل ورکوم زه او په دغه نیکسټ بټن باندې به کلیک وکړئ. دغه نه بعد تاسو نه یوزر نیم غواړي، نو زه یوزر نیم ورکوم. نو تاسو کتلی شئ ما دغه ورکو IK 79511183 ما دغه یوزر نیم ورکو او د دغه نه بعد به تاسو په دغه نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ او دلته به پاسورډ ورکړئ، یعنی پاسورډ. زه ورله اینی پاسورډ ورکوم. تاسو کتلی شئ ما دغه پاسورډ ورکو، بره به پاسورډ ورکړئ، کوزه به کنفرم، یعنی سیم هغه پاسورډ به ورکړئ کوم چې مخکې استعمال کړی دی او بیا به په دغه نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. تاسو په دغه سکیپ بټن باندې کلیک وکړئ او بیا به په دغه نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ او لاندې ولاړ شئ I agree په دغه بټن باندې به کلیک وکړئ. تاسو کتلی شئ زمونږ د جیمیل اکاونټ جوړېدو والا دی، یعنی جوړ شلو. لږ صبر ورته کوو. اوس ګورو چې زمونږ د اکاونټ جوړ شوی دی او که نه دی. نو تاسو کتلی شئ چې دا دی زمونږ اکاونټ رالی IK. نو دا وه د نن ویډیو. که ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ، خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ تر څو هغوی هم د دې څخه فایده واخلي. په بله نوې ویډیو کې ملاویږو. د الله په امان. پاکستان زنده باد. بای بای.